Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The program Pukhtana Sarazim Irfan Khan. The Tehrik Insaf Tir Hukumat Pakal Dwazara Uwalaske, the Private School Regulatory Authority Panumani Yo Kanun. پاسکو د صوبای اسمبلی نه چې دغه قانون هغه قانوني مسودې بنیادی مقصد دا و چې په خیبر پختونخوا کې سمره پرایویټ نجی سکولونه دي هغه د قانون په دایره کې منګه راولو کله چې دغه اکټ په ابتدا کې راغې اسمبلی کې پیښو نو د پرایویټ سکولونو په هغه باندې سره تحفظات مخې ته راغلل او هغه د حکومت سره د ناستي هغه نه مطالبه وکړه هغه تحفظات وخت وخت باندې مخې ته راغلل پاغه کې احتجاج هم راغې د پرایویټ سکولونو د طرف نه حکومت هم بیا هغه سره کې نه سوداګي چې کم جایز طالبات او هغه حکومت اومنل او دغه اکټ چې هغه د صوبای اسمبلی نه باقاعده منزور شو کله چې دغه اکټ منزور شو نو په هغه نه بعد د پرایویټ سکولونو چې کوم هغه باندې پابندیانې لګولې شوی په هغه اکټ مطابق په هغه عمل درآمد شروع شو او د پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټی په نوم باندې یو اداره هم قائم شو چې هغه بعد دغه ټول سکولونو معاملات قتل ډیر زیات په هغه کې مسائل مخې ته راغلل خو وخت وخت باندې هغه مسلې حل شوې ځکه چې د حکومت کمې احکامات یا د اکټ مطابق پرایویټ سکولونو هغه احکامات اومنل بیا چې په اکټ کې کوم شیزونه واضح او پرایویټ سکولونو په هغه باندې کوم تحفظات راتلل د والدینو طرف نه هم څه تحفظات مخې ته راتلل هغه معاملہ بیا های کورټ او بیا سپریم کورټ ته هم ورسېدل قانون جوړ شو دغه قانون حکومت څه قسمه صحیح او څه قسمه غلطه فائدہ واغستله دغه اداره چې کوم د پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټی په نوم باندې جوړ شوی و او هغه کې وخت په وخت باندې افسران راځي هغه کې بدل شو دغه قانون هغه څه قسمه یا صحیح استعمال کوي چې په اکټ کې کوم شی کو نه واضح دي په هغه شی کوایز باندې دغه اداره د هغه افسران کار کوي کنه کې د پرایویټ سکولونو طرف نه یو تحفظ مخې ته راغلی دي تحفظات مخې ته راغلي دي چې افسران دغه قانون لاندې کار نه کوي هغه د قانون ناجایزه استعمال کوي تیرو ورځې کې هم دغه شانت واقعیات مخې ته راغلل چې ډېر زیات افسران چې دغه کم قانون جوړ شوی دی هغه د خپلو اختیاراتو نه متجاوز اقدام کوي او هغه دغه قانون مطابق په هغه باندې عمل درآمد نه کوي بنیادی خبره هغه ده چې کله قانون جوړ شو دغه قانون استعمال په خپله دغه افسران غلط کوي او د هغه په هغه کې په خیبر پختونخوا په کومه سیمه کې هم دي پرایویټ سکولونو مالکان او هغه عزتدار غرانه یا هغه عزتدار خاندانونه او هغه خلک چې د هغوی د سوشل میډیا سرعام بیزتی وشي بیا بنیادی سوال دا پورته کیږي او دغه پرایویټ سکولونو مالکان یا د هغه خلک هم دا پوښتنه کوي چې افسران دغه قانون ناجایزه استعمال وکړي د هغې نه بعد بیا داسې یو فورم یا داسې یو قانون شته چې دغه افسر خلاف هغوی لاړ شي شکایت وکړي چې د کوم په سوشل میډیا یا د میډیا یا په نورو فورمو باندې د هغوی زتی کړي یقینا چې دغه سوال جواب بیا د حکومت سره هم نو دا مسله سره روانه ده چې د حکومت بیا د پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټی چې کوم جوړ شوی ده او بیا چې کوم نجی سکولونه دي د هغې ترمنځ دا معاملات ولې خراب دي مسله چرته ده موږ سره په سټوډیو کې د پی سی آر اے پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټی نامزد ممبر انس تکریم کاکا خیل صاحب موجود دی د هغه نه بد پوښتنه کوو او په دغه پروګرام کې مونږه د وزیر اعلی د تعلیم تیر مشیر زولا بنگش صاحب به هم د ټلیفون د لارې شرکت کوي د هغه نه حکومتي موقف اخلو چې آیا هغه په قانون باندې عمل درآمد کوي که هغوی کوي نو بیا د هغه افسران ولې د قانون ناجایزه یا غلط استعمال کوي د زولا بنگش صاحب نه به هم موږ هغه د حکومتي موقف او روخ په سوریو کې موږ سره انس تکریم کاکا خیل صاحب موجود دی ډیره مننه انس تکریم صاحب د وخت راکولو مننه عرفان صاحب نو تقریم صاحب چې کوم موږ ذکر وکړو چې قانون راغی او بنیادی دغه کوم مقصد چې پرایویټ سکولونو د هغه لپاره مخکې د قانون نه و چې هغه په دغه دایره کې راشي بیا که حکومت دغه شانتي یو اقدام کوي چې راغه موږ قانون په دایره کې راولو نو د هغه ولې د تاسو مخالفت کوو یا کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم عرفان صاحب کومه مخالفت کوله نو زه خپل بیا په ساره کې زمیم برناس نومه موجوده وخت کې دا ایڈوانټیج موږ ته حاصل دی چې لکه سپیسیفک داسې اتارټی قانون سنټرلایز د صوبې په سطح دا صرف په کے پی کے کې ده په نورو صوبو کې نشته دی د پی ایس آر اے اکټ 2017 پاس شو او دا قانون چې جوړېدو نو په دې کې زمونږه باقاعده د دې سره ټیک ټاک شیئر دی او زمونږ انپوټ پکې شامل دی مونږ د دې سره ناستو د دې نه پکې بلا غلطیا نشي وي لکه د قانون سازی چې اکثر کیږي نو د فارن لازو پوری او مطلب دا د داغې نه دی متاثر شي نو چې سټیک هولډر پکې نی جی نو هغه د ګراوند ریالټی سره کمپیټیبل قانون سازی نی
نو اول پدی پارلیمنٹیرینز باندے او پدی بیوروکریسی باندے دا ایڈیا سیل کول چیر تاسو سٹیک ہولڈرز کی نہ ہوئی دل تک دا غټ ایشو ای چې لکه قانون سازی چې کیږي نو سٹیک ہولڈر دی نو اغه اوم زمون کافی ټایم واخستو اخره کې بیا عاطف صاحب پدې کنوینس شو لکه مونږ ځان سره کې نه ولو او دا غې ډېر فائدہ وشو چې کوم قانون دل تک پاس شو نو ادا سه دی چې دا گراوند ریالیټی سره کمپیټیبل دی ورکیبل دی او پاره کار کې دی شي نو بل ادا د تاسو وی چې مخ کې قانون نو نو قانون ایگزیست کوله مخ کې 90s کې دا دا ڈائریکٹریٹ سر وہ چسنگا کم ڈائریکٹریٹ دا پبلک سیکٹر سپروائز کئی نو آگا ڈائریکٹریٹ چکم دے ای وہ منگم سپروائز کو لو منگ تب رجسٹریشن رکھو لو 2002 کے چکم دے دا مشرف سے دور کے بیا یو آرڈیننس پاس ہو دا آگا آرڈیننس لان دے چکم دے دا نجی سکولو نا بورڈو نو تا اگر چکم کنسرن بورڈو نو دا آگے کے سیکٹری چکم دے آگا تا ریگولیٹری اتھارٹی کا اور پہاڑ ڈسٹرکٹ کے یو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر دے تا مختص کو او بورڈ بچ کوم دین مون سپروائز کولو نو وخت سره پاپولیشن هم زیات شو دا نیجو سکولو نو او مطلب دا دے پبلک پریشر اوم بیلڈ اپ شو دی ضرورت محسوس ہو چیرا دیتا دے سپریٹ دا جوڑے شی باڈی جوڑے شی خپل قانون دے ورته جوڑ شی نو مون خور سرا شولڈر کڑے دے کاز او مطلب دا دے چھے پاگے کے پر ریگولیشنز کے او ایون اس چکم اتھارٹی فنکشنز ہی کنا پاگے کے زمون ٹک ٹاک پارٹیسپیشن دے او مون ورڈ وچ یار دا پبلک کم گریونسز دی ایکچوئل گریونسز کنا چلا کا کم گیلی شکوی دی یا زمون په صفونو کې داسې سکولونه یا داسې پریکټیسز چې هغه خنه دي نو چې دا مونږ د منځه وباسو ځکه چې دا د ماشومانو د تعلیم نستقیم صاحب یو تاسو خپل خبرې کوي خو چې کوم د والدینو طرف نه هم یو هغه راځي چې کوم د چټیانې کیږي په هغه کې دوی چې ماشوم سکول ته نزي هغه کې سکول فیس هم اغستل کیږي د ترانسپورت فیس هم اغستل کیږي بیا دغه پی ایس آر ایچ موږ کوم وایو هغه یو نوټیفیکیشن جاری کوي یا هغه احکامات جاری کوي نو پرایویټ سکولز چې کوم هغه دی اسوسییشنز یا خلک دی نو هغه چیرې دا خبرې موږ نه منو نو هغه بیا د والدینو هم حکومت ته شکایت کوي او بیا د خنت مثالونه راغلي دي چې حکومت ته موږ هم والدین شکایت وکي او بیا دغه شانت پتا سو په دې خپل باندې یو کیس هم دایر کړو نو ما هغه ندی پښتنه ده چې را کوم حکومت وي جره موږ ته شکایت راځي او د قانون مطابق موږ کار کوو کومه داسې ده چې چې لکه اوس په سیویلایز سوسایټي کې داسې کنه چې یو قانون سازي وشو کنه نو هغه قانون پابندی خلق کی او دا هغه مطابق سپروایز کی ځکه چې قانون سازي چې کوم ده نو دا شیوی ده د پاره یې کنه نو چې ته فرض کوو سار سړې روچتی کی ما سمې لکه وکیل روچتی کی چې زدا سکولونه سموما بار بار چې کوم د انټرفیرنس کیږي کیسز کیږي جوډیشری فیصله راځي د اتارټی کا رودریږي دا غې د وجه کنه والدین انډیویډوال کیپسیټی باندې راځي او هغه چې کوم دین هغه کوم زموږ د اکټ یا زموږ د ریګولیشن د کی ا چیلنج کی او پاګه کمپلینټ کی چې دا ټیک کی نو دا چې کیږي ګوره په تما ته وایا چټیانه خو د پبلک سیکټر هم کیږي د نور ډپارټمنټ کی اوم کیږي نو آیا پاگے کے چکم سٹاف ہی نو اگئی تا سیلریز نہ ملاوی گی لکہ اول خدا کنسپٹ چکم دے کنا چ کار نہیں کیگی نو پدی کی ریلیف چکم دغا اونر تے ملاوی گی نو آ صرف دی یوٹیلیٹی بلز ہی لکہ ستا ز مونگا غٹ ہیڈ چکمی چ پاگے کی ایکسپنسز رازی 55-60% اگا سیلریز ہی چونکہ سروسز انڈسٹری دا کنا پدے کی چکم دے سو پروڈکشن نہ دے انوالو سا را مٹیریل پرچیز نہ دے انوالو بل سدا خو سروسز دی سروسز کی خلقی کوڑو کے سکول میں نو پاگے کے شل پنزی ویش ٹیچر جی دیس ٹیچر جی آگا ٹیچر ستا وطا سیلری دے چوٹیانو ورکے ہے بیا فرس کا بیلڈنگ دے رینٹ ته سیلز تاسو ورکوي دا چټیانو کې بالکل بالکل هغه کې داسې چې لکه کنټراکټ پیریډ یې کنه چا 3 منس یې چا 6 منس یې کنه نو موستلی داسې یې چې لکه چر تک یو ټیچر دوا پکې داسې یې چې هغه هغه پروبیشن کی او کنفرمیشن اعلانی شوی کنه نو هغه کې بیا موستلی سکولونه داسې یې چې کله هغه کنفرم شي نو بیا هغه سیلری ورکی کنه خو هغه کې داسې کې نو والوی چې لکه فرض کا دیو سمر ویکیشن نمخ کې دو میاشتې د کار کړه دی او دو میاشتې باندې د دریو میاشتو سیلری واخلی او افټر
سمر ویکیشن دے بیا یا پری دی بلخوا لاڑشی نو مطلب دا دے چھے دو میاشتو پکار باندے بدے دے پینزو میاشتو سیلری واخلی کنا نو اگا ایزا دغا چکم دے نو تے کنفرمیشن چی نیشے وے نو اگینا سیلری سارا کی وچے کلا کنفرم چی بیا ور کی کنا خو دا سے ندا چھے لکا سیلری نو ور کئی نو پا دی کہ زمونگا رینڈ چکم دے نو 10-12% like that according to the stature che sumra size hi da da che tawsta kom statistic khama da da galus kuso ward skuluno na wakhle tar ghatu skuluno pore da agi da juse mutabik che kom de no da agi rental value da agi salaries da shizuna razi no pade ke da mung da utility bills che kom de no da 1-2% hi 1-2% pa bachat pande لکا نور ایکسپنسز چې کوم دی نو هغه نشي پرېښودی نو په هغه کې لکه مونږ گورنمنٹ ته دا ویلو سیکرټری صاحب ته چې کله دې های کورټ نه دغه راغلو ډېر زیات پرېشر نو مونږ ورته چې ښځه داسې کار وکړي چې دا د پبلک دا دغه دی چې دی ته پاتې کیږي نو په دې سمر ویکیشن کې دا رینټس او دا سیلریز د گورنمنٹ منی زمونږ امپلایز ته د سیلریز او زمونږ رینټس د گورنمنٹ منی نو بس ټیک ته دا د گورنمنٹ ورکي او زمون پروفیٹ دے پاتی شی صحیح کنا نو بیا اگے سره چې کوم نو دا ټول ڈیلیبریشن چې کوم دے چې کله اتھارٹی جوړ شو او هغه اتھارٹی کې سلور زمون ممبر دی درې د پیرنټس ممبر دی دو پکې ایجوکیشنست دی درې پکې سرونګ سیکٹریان دی لکه دی اتھارٹی ریګولیشنز جوړ کړ او پاغه ریګولیشن کې دا ډیسایډ شو چې یرا سمر ویکیشن یا وینټر ویکیشن فیس چې کوم دے نو ان ایڈوانس بنا خلی مطلب دا دے چھے دا 2 months یا 3 months چھے مخ کے کم پریکٹس ہو چھے ایڈوانس کے پہ واقعی طور نو اگے کے لکا مونگ ورطا دا ہوئے چھے را دا ان ایڈوانس مونگ زکا خلو چھے منتلی بیا پیرنٹس نہ رازی نو تاسو پکے دا پروویژن ورکی چھے کا فرض کا بیا دی منتلی فیس نہ ورکو نو بیا وہ پہ مونگ فائن لگو نو اپ ریگولیشنز کے لکا مونگ را وستل چھے پیرنٹس پا پابندی چھے ایڈوانس پا تی مونگ ناخلو کہ سوک پا خپلا خوخ ایڈوانس ورکی خود صحیح دا خو که فرض کا یو کس ہوئی چھے زا منتلی رازما نو منتلی پا ورکی او کبیا منتلی نو ورکی نو بیا پی مونگ فائن لگو نو دے طریقے سر ادا مسئل ایڈریس ہوا نو دا اصل کے پبلک اویرنس اوم نشتا انستریم سے بلک بستا سنا آغا اخلا ماچ خلقو تا ہم پتا ہو لگی دے سرکار ہم دلتا یو کم دیرش یا دیرش ذرا پوری سکولوں نے دی چھ پاگے کے پلکونو مشمان سبق کوئی پرائیویٹ سکولوں سے ڈیٹا اشتا چھ رب خیبر پختونخوا کی سمر سکولوں نے دی آغا سمرا مشمان چی دی آغا پاگے کے ایڈمیٹ تی داخل دی سبق کوئی دس ایگزیکٹ سٹیٹسٹکس ہو چکم دے چ اس دا پی ایس آر اے پورا فنکشنل شی سٹل لکا دوکال تیر شو او سیلف کریٹڈ پرابلم دی دے افسرانو خپل جوڑی کڑی دی وداغے دا وجہ دا دے کاری سار دے خو زمونگ چے سمر ایکسپیرینس دے داغے مطابق لکا منیمم 18,000 ہو دی پرائیویٹ سکولز او پا دے کے چے فرض کمونگ سٹوڈنٹس تا کو کنا نو 3 million پورے لکا 30 lakh پورے چکم دے پا دے کے سٹوڈنٹس منیمم دی دا لکڑ کم سے کم محتاط اندازے سر ماتا سولہ فگر در کو کنا نو باقی چکم دے نو لکا پاپولیشن زیاد تے اس دے کے پرائمری سمر دی نو داغی مونگ تے اسٹیمیٹ پتر نہ لگی کنا دا مونگ دا بورڈ پر چکم الیکٹڈ ممبرز ہم یہ دا پی سی آر اے او پاگے کے چکم کم کم زے کے کمے بیشے رازی مخی تا نو بجائے دا دے چے آغا آئی افسر دخپل اختیارات و ناجائز استعمال کی داغی غلط فائدہ اخلی تو اس تو میں شروع کے ذکر کو چیز سوشل میڈیا یا دا میڈیا پر ذریعہ باندھی دھاغا تزلیل اوشی عزت دارا خلق دی پہاغے کی بیا دے جیسا فورم شتا چیز چا بے عزتی شوی دھاغے دا ازالے دا پارا یا دھاغا افسر کا خپل اختیارات و ناجائز استعمال کھڑے دے نو دھاغا نہ باغا کس تخپلی بے عزت یا دھاغی پکم زے کے پکم فورم بانے تپوس کی کورا اس فور فورم خو بیسیکلی جو کوم دینو اتھارٹی پخپل ہم دا اتھارٹی خود خپل اختیارات او غلط ناجائز استعمال کئ نو چاغه غلط استعمال کئ نو دا افسر خلاف بیا بل کم یوسف فورم دے دا ستاسو په دی رولز کې په دی ریګولیشن کې صد سے پروویژن یا دسی شیکونه نه دي شامل کړي چې دا غنه هم تپو سکړي چې سو غلط کار یو خو زلل تاسو ته کلیئر کم کنا چې اتھارٹی چې کومه دا پی ایس آر اے پرایویټ سکول ریګولیټری اتھارٹی کنا
نو دی او ډایریکټریټ کې فرق دی دا تاسو کوم خبره کوئی دا پرابلمز کوم دی نو دا ډایریکټریټ په لیول باندې دی ډایریکټریټ کې منیجنګ ډایریکټر دی ورسره سلور ډایریکټرز دی ورسره سلور ډیپټی ډایریکټرز دی دا ډایریکټریټ دی پی ایس آر ای چې کوم دا نو هغه دغه اتارټی دا چې درې پکې سیکټریان دی دا ماتاو ستو وی چې 14 ممبرز باډی دا کنه کی چې کوم دا ډایریکټریټ دی نو دا پی ایس آر ای ډایریکټریټ دی کنه دا ایم ڈی وائلیشن کئی کا نا نو دے حکم دے پو پی ایس آر اے کے لکدا ڈسکس کے دیشی دد خلاف چی فرض کچا کمپلینٹ ہی نو اگر پی ایس آر اے ترات لیشی خود دلتا اس پرابلم دا دے چی لکا پاور شیئرنگ چی سنگا زمونگا دے قوم خوالمیا دا دا ڈیلے ما دا دا کنا چې لکه سرکاري افسران چې کوم دی نو پبلک ریپرزنټیټیوز یا دا نور اوس فرض کا دی باډی کې چې کوم کسان دي کنه زه تاسو ته دا وایم چې دا ایروګنس دا افسرانو د دین اندازو لګوي چې زه الیکټډ ممبر یم زما رائټس پروټیکټډ دي په کانسټیټیوشن کې او دی ما نشي لري کوله او زم ممبر یم او دا ایم ڈی ممبر دی او دی ایم ڈی صاحب ما ته نوټس راکړه دی لکه زه د زه او د برابر یو ایکول یو پاتاره ټیکې صحیح نو دا هغه ما جواب ورکو هغه ته ما غشي کو نو کوټ کل چیرې ته دا سیکشن فلاو ګورا یو خدای دې چې تا فورډ دا چې دا کوم اوس موجوده ایم ڈی د سردار اسد هارون صاحب جی اغه تاسو نوټس ورکړه او جما ته نوټس راکړو نو داګه ما ریپلای ورکا بیا ټولو ته میسي سي موکا چیرې تما ته نوټس نشي راکولې تم ممبر او زم ممبر هم دوی ما خبره دادا چې لکه کوډ اف کانډا کوم ته نه ډیفاین کړي تر اوسه پورې تا رولز اف بزنس هم نه دی وروړي کنه نو ما مقصد دادا چې لکه د دې د پاسو خو بالا افسران شته کنه لکه الټیمیټلی چې فرض کا سیکریټری ایجوکیشن دی هی از چیر پرسن کنه او دی اتارټی ته کمپلینټ راشي نو د دې خلاف چې کوم دی نو اتارټی دغه کول شي بلکې د اکټ مطابق چې کوم دی تاسو توقع یا تم ساتي چې کوم تاسو سیکریټری ایجوکیشن دی یا د هغه نه بعد بیا چیف سیکریټری دی یا اډیشنل چیف سیکریټری دی هغه هم د کیډر خلق دی د سیول سرویسز نه راغلي دي که څوک د ډی ایم جی ګروپ دی یا د پروینشل سرویسز راغلي دي هغه با پروټیکټ کین خپل افسر به بچ کین هغه ته تحفظ نه و مسله خټوله دادا کنه چې لکه دا اوس یو ایجوکیشن ډیپارټمنټ ته کنه او ایجوکیشن ډیپارټمنټ تا ټول شیډول پوسټونه راوړې کنه یو کس چې کوم دی ډیپټی کمشنر پاتې دی هغه تاسو راوستو مونږ ته مینیجنګ ډایریکټر کو اوس ګوره د جنرال مینیجمنت خپل ډاینامکس دی د ټیکنیکل مینیجمنت خپل ډاینامکس دی دا ټیکنیکل پوسټ دی لکه د ایجوکیشن پوسټ دی دلته اوس دا پرابلم راځي چې لکه فرض کا ای چې راشي نو دا هغه ټول ناس ته پاستا کړوډ او ټول تعلق او دا څنګه چې تاسو خبرو غوښته لکه خپل پیټي باندې نو دا خلاف به شي ډیفینټلی هغه به پروټیکټ کوي هغه به بچکی هغه دا مسلې چې کوم دی نو لګل هغه ځکه بچکی چې دا هغه بیا راتلون کې کوم ایس آر جوړیږي او دا کوم پروموشن کې هغه په دې ټول بنیادونو باندې کېږي نو چې هغه کله دا افسر دا ایس آر خرابې یا دا خلاف انکوایری آرډر کوي یا انویسټیګیشن کوي او کې د سې الیګیشنز پاغه راغلی او هغه ثابتېږي یقینا چې دا هغه ته بیا پراتون کې ژوند کې دا فیوچر سره هغه کې ډېر مسلې جوړيږي نو دا سه د جی لکه فرض کا اوس پرسیسټنټلی یو کس کوم دی دا سه په سرګند د کوم دی وایلیشن کوي کنه یو خدای سي کنه چې بینیفیټ اف ډاوټ پکې ملایويږي یو دا سي چې لکه تاسو څنګه خبره کوي چې دا د چ سوکل کنه ترو سوشل میډیا پرایوټ سکولونه ملان کول مطلب دا د وداوټ لافل ځکه تاسو کټکو منست تقریبا خو چې کوم مهذبه معاشري دي یا هغه ملکونه دي ترقی یافته ملکونه دي پای کې دا کله هم نشته دی چې یو کس د سې کوي یو غټ جرم هغه ولې نه کړي څنګه چې زمونږ د نورې ادارې هم دي دا هغه تصویر به کله هم ناغستل کیږي هغه به میډیا ته کله هم نور کړي کیږي هغه به سوشل میډیا ته کله هم نور کړي کیږي دلته زمونږ د کار هغه پیمانه چې د نو هغه لګ بدل ده موږ د کار پیمانه دا چې یو ریډ وشي چاپوي نو دا غي نمخ کې دا غي سيزونو سره خپل تصویرونه او هغه میډیا ته او سوشل میډیا ته اکو نو هغه کم کس که هغه بیگونه ولې نه هغه چې کله خپل صفائی پیش کړي نو هغه ډیر ورځې تیری بالکل
نو بنیادی خبر هم هغه طرف ته راځي چې فرض کا دغه کسان د خپل اختیارات ناجایز استعمال کیږي تاسو چې ماته نوټس هم را لګلې د ماته کولې هم نشي هغه ایم ڈی هر څوک چې سردار هارون صاحب یا څوک هغه ایکټ نه دی کتلی یا خبر هم نه دی نو تاسو بیا حکومت نه دغه مطالبه ولې نه کوي چې دغه شانتي او غیر قانوني کارونه ستاسو سره کیږي او هغه د هغې مخنیوی وکړي ورجی دا ټول مونږ چې کوم غلط قدم دی اوچت کړی دی نو په هغه مونږ ډاکومنټ کړی دی پر ریکارډ روسته دی او داسې ای چې لکه ټیک تا چې سهاده پورې به چې کوم هاي اپ سي نو هغه دې ډیفینډ کوي خو تر کومې مطلب دا دی چې خامخا لکه زه په دې کانفیډنټ یم چې فرض کړه دی دومره وایلیشن کوي او کنټریری ټو د ایکټ د دې اکټیویټیز رواني نو بیا چې کوم بالا افسرانی په دې مجبور شي چې لکه په دې اکشن واخلي کنه باقی چې دا تاسو سوشل میډیا دغه خبرو کنو دا د ریګولیشن یا د اتارټی فیل نه دی دا انډیویجوال فیل دی دا ما چې تاسو ته وی چې ډیر کارونه د دې داسې دي چې ا دې په خپل کوي وداوت لافل اتارټی دلته اوس دغه داسې دی چې سم کوي لکه ایم ڈی از سپوز ٹو بی سیکرٹری ٹو دا اتارٹی اتارٹی آل ایگزیکٹو پاورز آر ویسٹڈ ان دا اتارٹی چې څومره فیصله کیږي کوم خبر راځي چې غیر قانوني اقدامات یا کارونه هغه کوي نو هغه تاسو سره نور فورم شته که فرض کړه دا هغه چیف سیکرټری یا دا هغه سیکرټری هغه خلک سپورټ کوي نو هغه نه بعد د عدلی یا د عدالت لار هم شته تاسو هغه کورټ کې مونږ کورټ کې میو الریډي مونږه د چې کوم څومره الیګل نوټیفیکیشنز دي پاګې مون کوټ تم تلیو او چې څومره سدي امون ډاکومنټ کړی دي او چیف سیکرټری صاحب مونږ لا ټایم را کړی دی سیکرټری صاحب اومن پکچر دی او ما په خیال چې هغه پوی کړی هم دی سو سو زلا خو ما تاسو ته وی چې لکه انډیویجوال پروفایل چې کوم دی نو هغه ډیر خنه نه باز دی دوی باندې ذکر کو او تقریبا صاحب خو یو د ماخلو هغه نه بعد به هم بده باندې هغه کوچ انډیویجوال پروفایل خنه دی ولې نه ښه او هغه بیا دې زیات راوستل شوی دی نو هغه په سو بنیاد باندې راوستل شوی دی خو ښه دی یو د می یو لشن د ماخلو پروګرام کې یو ځل بیا هر کله د خیبر پختونخوا حکومت چې کوم د پرایویټ سکولونو په قانون په دایره کې راوستو د 12 قانون پاس کړی دی په هغه باندې حکومت دغه موقف ته یا دغه چې کوم اداره د دغه موقف ته چې په سکولونو باندې هغه پرایویټ سکولونه مل درآمد نه کوي موږ سره ټلیفون د لارې موجود دی د وزیرالا د طالب مشیر ضیاء الله بنگش صاحب السلام علیکم ضیاء الله بنگش صاحب وعلیکم السلام څنګه یاست څنګه ښه ډیر مننه ضیاء الله بنگش صاحب پروگرام کې وخت را کولو ضیاء الله بنگش صاحب اطلاعات مخه ته راځي چې کوم حکومت ته یو قانون پاس کړی دی کوم نجی تعلیمي ادارې دي د هغوی هم څه تحفظات دي چې کوم پرایویټ سکول ریګولیټری اتارټی ده هغه د هغې ایم ڈی یا د هغې سمشران هغه د قانون نه د خپلو اختیاراتو نه سیوا اقدامات کوي سکولونه سیل کوي حالانکه چې په ایکټ کې دغه شانتي هغه نشته د ټولو معاملاتو باندې ستاسو نظر دی تاسو دینه خبر یې بالکل په دې هر یو شی باندې مو نظر دی اور اول خو زدا ټول سورا وردی وردون کې دی هغه ته دایا ما جی مو اول خو مو ټول فوکس لري د خپل سرګری کم سکول ندی په غبن فوکس ته سرګری کم سکول ندی هغه موټی کوونو کې لګي ټول سورا په خبره د پرایویټ سکول نو دی نو پرایویټ سکول نو کې اس ته مو هغه مو په انټرونشن هم د څنګه کو او نو ورته د ته مو سره هغه شته د تیر د سکول نو بند کو یا سکو او کله چې د پیرنټس د مو کله دا ډیر زیات کمپلینټس دي شروع شو او ډیر زیات کمپلینټس شروع شو اوس یې را ده فیسونو معاملې ده چټیانو فیسونه او بیا ورکه د سپریم کورټ طرف نه هدایات او های کورټ طرف نه هدایات نو بیا ورکه ما خپل سیکرټری صاحب ته وزبې دا پیرنټس سره وړا دا پرایویټ سکول نو والا اسوسییشن دی دامرو وړا او دې ته یو غوړ کته بيدا پیرنټس لګړې شکایت کی نو دې تاسو ازالا وکړو او دمو کما پی ایس آر ایم مو جوړ کړی دی پبلک سکول ریګولیټری اتھارټی نو هغه دې پر مو جوړ کړی دی واس یار لګ دا پرایویټ سکول نه سړي دو سره لګ کوارډینیشن وشي دا لګ د دې کې دا دو ار یو شی ریګولیټ کو اور حکومت لغونه په دوه باندې چیک اینڈ بیلنس راشي صحیح نو بیا غیر پر داوس
دوري خبره ده تبع د حکومت حکومت یو فیصله وی حکومت کلاس عوام ورته وینو هغه باندې حکومت خپل عمل درامه کوي څه سکول نه ده سری سره د حکومت سره زبو دا وی مت پرایویټ سکول کم اسوسییشن دی هغه بو سر بالکل کوپریشن کوي هغه کوپریشن کی حکومت هغه سره کوپریشن کی خصوص سکول نه ده سری هغه خپل ځان لغونه لګ غنه بارو بار شماري هغه سره د حکومت حکومت مونمنو دا پی سره مونمنو اور دیس کم دا نوٹیفیکیشن کی دا مونمنو نو بیا تاسو پته دې بیا حکومت خو ناس دې بر حساب دا ابل دا خلکو کم کمپلینټس سی هغه باندې لګ ډیر عمل درامت کی اور بیا پی سارے ټوله شی دې پر دا حکومتي ادارا دې اور بیا حکومتي ادارا څوک نه منی مطلب هغه هغه سی یو نوٹیفیکیشن وکي اور هغه باندې هغه ور دا وګورځي سیاره دې نه منم نو بیا حکومت سره واقع اختیار شته اور هغه په هغه باندې هغه سیل کولم شي اور هغه هر قسم هغه ویل شي سبا ته حکومت تابع ته حکومت انډر یې اور ته حکومت خبر اور زکه کله عوام زکه حکومتونه چلیږي عوام د وجنه او عوام کله خپل کمپلینټس وکي د هغه والے سره نو هغه حکومت عمل درامت کوي ور باندې صحیح اجازه الله بانګ صاحب موږ سره سټوډیو کې د دغه چې کوم پی ایس آر د هغه الیکټډ ممبر انس تکریم کاکا خیل صاحب هم موجود دی دغه یو ګیله هغه کوي چې د پی ایس آر کم یو ایم ڈی راغلی دی سردار هارون صاحب هغه دغه اختیاراتو ناجائز استعمال کوي نو به حیثیت دغه تعلیم مشیر چې تاسو سیکرٹری حد کو هغه یو ایم ڈی دی دغه خلق تاسو ولې نه راغواړي چې دغه مسلې حل راوځي او که فرض کوي یو افیسر دغه شانتۍ د اختیاراتو ناجائز استعمال کوي نو تاسو به دغه خلاف هم څه کاروایی کوئ نو ایم ڈی خو ناجائز اختیارات خپل اختیاراتو ناجائز کول نشي جی ځکه سغی اوس لاست زه بتا سوې ما سي د پیرنټس یو د پیرنټس یو اسوسییشن جوړ دی هغه های کورټ ته لاړو بیا هغه بعد هغه وزیر اعلی صاحب ته کمپلینټ وکړو وزیر اعلی صاحب راوښتو اور اغا بیس فنے وزیر اعلی صاحب ایم ڈی روخ تو بھائی صدا تا دا پیرنٹس ہم کمپلینٹ کی تا دا اغا طرف نہ ہائی کورٹ طرف ہم یو کیتا رگلی دے تا سو دا ویلے عمل درآمد نہ کو دو غیر اور تداول تو بھائی دا ایکس کم جوڑ شے دی ایکس کلو ہونے کمزوری دی جگہ سمو یونین کار تکل کو نو ایکس کے دس سم معاملات دا اغا وجہ نمو دا پرائیویٹ سکول نو تا دیر سکیور ول نشو کو ول دیر ہن شو کو نو بیا وزیر اعلی صاحب چون کہ اغا چیف ایگزیکٹو دے اغا ایم ڈی دا حکم میرے کو بھائی تا د کم سکول نه څنګه ناجائز کی والدین خبرن والدین سره ناجائز کی اور د والدین سره غي په یو ټیبل باندې کی دي نو له خلاف کاروي کو نو هغه حد کې د دې غنه اختر نه پهلا یو سکول له غنه خلاف ورځ کړی و نو دا سکول سره نو غدا وزیر اعلی ته په حکم باندې هغه سکول به مستیل کړو صحیح نو چې دا کم ایکټ جوړ شوی دی نو تاسو غنی چې په هغه کې سره نور ترمیم ضرورت دی یا په هغه کې سره نور ترمیم منګ راوړو ترمیم لپاره مو هغه مو تیار کو اور کې لغو ترمیم مزید کو اور کې دا یو خو لګ مزید سترنتن کو لپاره د خپل ادارا مزید لغو سترنتن کو څنګه هغه پرایویټ سکول نه څنګه هغه بالکل حکومت خبر نه اوري حکومت منی نه نو هغه لپاره لغو نه راځي ته هغه ته مو دا وینا کوون دی ورګه سوال خو هغه د حکومت څخه معاملات نه هغه هغه منی به اور بیا هغه لپاره دا ته اوس کې یو سیلنگ پاور مم ورکو پر غطا خپل ایم ڈی تا ڈی پی ایس آر اے تا اور سرا کم سکول نا دا حکومت او دا سپریم کورٹ یا دا ہائی کورٹ خبر نہ ہو رہی نو بیا اغا جرمانہ کو تقریبا 20 لاکھ روپے جو لو بنگش صاحب دا پرائیویٹ سکول چتا سو اج مست تاون کئی ہاگی و سوم دا کمٹمنٹ کو چی حکومت کم قانون جوړ کړي دے منګه ہا دا غوی سره منو منګه وایو چې دا قانون مطابق دے دا ہاگی اغا ادارہ کارو کی خوب بد قسمت اے نہ ہا دا ہاگی مطابق کار نہ کئی سد سے اقدامات کی چې اغا دا اختیارات نا متجاوز اقدام راضی تا سو چې اغا شکایتونه هم راغلی دی بیا کہ فرض کا یو قانون جوړ شوی دے او ہا ایم ڈی پاگی باندې عمل درآمد نہ کئی یا دا ہاگی مشر سوک هم دے او بیا ہاگی کہ دا سی ایم ڈائریکٹیوز راضی یا احکامات راضی نو اې د سیم هغه ډایریکټ یوز د قانون نه زیات موثر دی نو قانون خدای په پدې قانون جوړ دی خو وزیر اعلی صاحب سره نو هغه چیف ایگزیکټیو دی اور چیف ایگزیکټیو خپل ایگزیکټیو اورډر زم کول شي کم دي کې هغه پوي کې سیار دزي کې ایگزیکټیو اورډرز پکار دي نو هغه ال دغه هغه خپل ایگزیکټیو اورډرز په ذریعہ باندې ایم ڈی ته هدایت پر کول شي زبیدا شي تاسو وکړو اور بل وزیر اعلی صاحب مو ته هدایت دام کړی دي بھائی دسو ایکٹ کے امینڈمنٹ کو اور اسمبلی نے پاس کو مزید طریقے لوگوں نے لگ غراشی سموت والے راشی دا ادارہ لوگوں نے نورا مضبوط اشی پرائیویٹ سکول والا اس میں بیا روکتی تھی دا نیکسٹ ویک کے ماں بیا روکتی تھی اور اگر تزبیا ماں ریزکا تو بیا یہ ہے پرائیویٹ سکول خلاف منی ہو سکا
د پرایویټ سکولونو د سرکار بوج اوچت کړی ده سرکار بوج اوچت کړی ده او موږ کوشش دا دی چې موږ سرکاري سکول د پرایویټ سکول نه سورم دي دوی ته مکمل سپورټ ورکړو خو صرف مو دا یو چې بهیي که څوره حکومت سپورټ به درکوي هغه شان موږ غواړو چې کم د حکومت کم اقدامات دي کم حکومت کم شی غواړي هغه باندې د پرایویټ سکولونو کم اونر دي هغه په دې باندې اوسره حکومت سره دغه هم ورسره چلیږي او څه کم چې تا خبره ده چې یو صوبې کې بیا حکومت وي اور حکومت او یو اداره وي اور هغه اداره کله چې یو آرډر وکړي اور هغه باندې جیسو کم درآمد نه کوي نو دا ضروري خبره ده حکومت خو بیا به حکومت یا حکومتي ادارې په قانون هغه په حرکت کې راځي او هغه د هغې خلاف کاروایي کوي ضیاء الله بنګش صاحب تاسو ووایئ ما ذکر خو نه کوو چې تاسو دغه شانتې یو سکول وو او هغې متعلق دغه شانتې هغه مخې ته راغلي وو دغه اطلاعات مخې ته راځي چېره هغې کې سیاسي مداخلت هم شوی دی او هغه سیاسي مداخلت چې نو هغه د تحریک انصاف هم شوی دی آیا تاسو په دغه خپل ډپارټمنټ کې چې یعنی کم ستاسو دی د تعلیم په هغې کې اوس هم سیاسي مداخلت ستاسو نه ستاسو د پارټۍ نور ایم پی ایز یا نور خلک چې هغه راځي وو دغه شانتې په هغه کې مداخلت کوي اس کې سم مداخلت نه شوی اور کم سکول تاسو خبره کو څه کم فیل کړه تاسو هغه ذکر کو کنه جی نو اخا د دې څه کم د ایم پی ای ذکر تاسو کو نو اغه ایم پی ای سے بچی ورکه سبق یی صحیح اغه بچی ورکه سبق یی او کمه رزه صدا کیتا کی دا نو د سب پیرنټس لاړو او اغه پیرنټس کیتا شروع و نو د مو ایم پی ای سے ورکه لاړو اغه مالتا ورسې نو اغه مسئلہ سو کلو کتو نو اغه یی دوی زبې د مسئلہ دا حل کیدن پکې را حل کو نو حال تک کم اغه د سکول کم اونر وا اغه ورتا یو کې سم دي تا غاور کو د مو ایم پی ای سے پی ولو سبې نو د حکومت د پی ایس آر منو نه حکومت کم اقدامات دي امنو نه حکومت نه صوبای حکومت منو نه پی ایس آر منو اور حکومت ته کول شي اده وکي ٹھیک دی جی بیا زری خبره ده چې کله حکومت مت د کمپلینټس راځي سبې دا د زیات اور روان دي اور حکومت تا یو قسم اوپنلی تھریټ ور کوي نو زری خبره ده چې کله صوبې کی حکومت وی رول اف لا وی اور بیا یو قسم یو کس تھریټ ور کوي کارکردگی بالکل مخ ادھر آگے دا خو دغه اطلاعات هم راغلی دي چې کله دغه ټیم یا دغه یو ایم پی ای هغه تلو نو هغه چالت راغ سکول اونر کاغذ نه نه وانه هغه سره ډیر په بد اخلاقی سره ډیر په بدتمیزی سره او ډیر نازیبا الفاظ دغه استعمال شوی دی هغه کې سرکاري بیا خلک هم ولاړو نو آیا دغه ایم پی ای تا یا دغه سرکاري کس ته دغه اجازه تاسو ورکړې یا هغه کښته چې خلکو سره بدتمیزی کوي ماته سره پر ماته انفارمیشن وو چې ایم پی ای سره دې بد اخلاقی کړی دی ځکه چې ایم پی ای پیرنټس سره ماته بیا کم سوري کې کم پیرنټس وو هغه طرف نه ماته ته فون رالو وایي خو دې الریډي دی اونر سوانو الریډي دی دا خبره نه اوریدا اور پاپاس نه دې دا خبره هم شوري کا ایم پی ای وکته نه پی ای ته نورم سخت خبره شوري کې نو دا الدا کې کم پیرنټس موجود دا دغه د پلی خبره وا دغه نه کم ته تحقیقات مو غو نو هغه په بیس باندې بیا مو مخکې دا کم فیصله و نو مور باندې وکا اور بیا مغا پیرنټس اور مغا سکول اونر ته پی ایس آر ای په ټیبل باندې کېنه ټول کې اور هغه قوم او تفصیل سره مغا مسلې حل کا نن هغه سکولم کولا و دی هغه پیرنټس هم خوشحال دي خو مو بیا بار بار یایو ته بای پرایویټ سکول نه مو ځان سره شلو اور اس قسم مو صدا انټینشن نشته دی مو پرائیویٹ سکول نا کلوز کو اور مو کوشش دا دے پرائیویٹ سکول نا سر نورم کمپٹیشن ہوتا جوڑ کو تاکہ نورم پاس اللہ چھی نموس کر کے سرکاری سکول نا مو لگی ہو اغام پاس رو لو خلق ہوتا یو فیضاویر کو خلق ہوتا چوئیس وی تاکہ پرائیویٹ سکول لسی اگا سرکار سکول لسی خو رضی کس کلا پیرنٹس طرف نا شکایت رسی نو زہری خبر ہے مو با پرائیویٹ سکول نا رغوارو اگی تب خبر کس بھائی والدین شکایت تے اور تو والدین کلا شکایت وی نو اگا شکایت بمبودو تے یہی ہو اور خبر دی وی سنا دمو پیرنٹس خبر نا ہو رو نو بیدر زیادی کی اور زیادی بار بار پکیا خبر راضی نو آیا تاسو دا پیرنٹس خبر وکړه چې راغی شکایت مخې ته راغلی بیا پکیا غ راضی چیرې کې طریق انصاف یو ایم پی ای او هغه انفلوئنشل یا دا هغه په سفارش باندې دا کار وایي شوی دا نو هغه کوم سیاسي مداخلت جی ما ته پیرنٹس طرف نه کمپلینټ وو جی جی اور ایم پی ای سے هم بیکسی پیرنٹ حالت موجود وو صحیح ځکه چې هغه بچی په سکول کې سبق کې نو هغه بچی سبق سکول کې سبق کې نو هغه حالت بیکسی پیرنٹ لاړو کیسه جمع کولو صحیح نو بیا حالت کې هغه نور والدین تر کوم رویا وا نو هغه رویا دې سره مغه رویا استعمال شي وي
نو دایری خبره زمو خو د پیرنټ ته دمو د پیرنټ شکایت ونی مو هغه کو اکشن کړو نو زه ولبان چې کفرز کستا سو یو افیسر کفرز کدا کیس مونږ نه یاد یو بل یو پاګه کستا سو د ډپارټمنټ لاندې څو کوم یو افسر هم یي او هغه غلط کار کوي یا د خپل اختیارات او نه زیات اقدامات چته تاسو بلغه خلاف کاروایی کوي بالکل ملګری خپل ډپارټمنټ کې ډېر کاروایی هم کې ځکه خپل ڈپارٹمنٹ کے مدد سے کسان نہ پریگو سگا ناجائز چا سر زیتیو کی اور دی مثال متاثر دیر کولم شو زم خپل ڈپارٹمنٹ کے سڈی اوز میں سسپینڈ کو دسے اغا آفس لیول کے دسے خلق ہو تاگو زیتے کو کڑے ہو اور اغا کیس کلا مات رالو نو اغا خلق مم اور کے تمہ سسپینڈ کو اور سکی سنا اغی انکوائریز کلا اوشوان اغی ڈسمیسم شو جاب نا نو بالکل دسے سکیس رسی قانون مطابق یا آگے کی کم شکون واضح ہے پاگے مل درآمد نہ کہ نو یقیناً حکومت و پہار کات کے راضی ماں چیزیں اولا بنگش صاحب خبروں نے کم اندازہ ہوا رشتہ غرض داد ہے پیرنٹس پر اسکولوں نے چلی اتھارٹی نہ ریگولیٹ گئی پیرنٹس پہ ریگولیٹ کئی کا نا دا پیرنٹس پہ کمپلینٹس باندھے دی ایکشن اخلی بلا خبر تو اٹس ویری اسٹرینج کا نا چل کا ایم ڈی از سپوز ٹو بی سیکریٹری ٹو دا اتھارٹی اینڈ سی ایم از کنٹرولنگ اتھارٹی آف دا اتھارٹی بنیادی پختہ نے چلاگے نے کم سوال ہو چاہے قانون آلریڈی موجود دے اور داغے نے بعد بیا وزیر اعلیٰ احکامات جاری کئی نو آیا وزیر اعلیٰ چاہے نو حقا دا قانون نہ بر دے کہ جناب حقب ہم دا قانون مطابق یا دا قانون نہ لاندے چلی وزیر اعلیٰ چکم دے اگر زمون کنٹرولنگ اتھارٹی دا دا پی ایس آر اے چکم کنٹرولنگ اتھارٹی دا نو آ سی ایم دے چیئر پرسن یا سیکٹری ایجوکیشن دے اور بورڈ دا 14 ممبرز دی ٹھیک شو ایم ڈی چکم دے اغا دا ریگولیٹری اتھارٹی سیکٹری دے ایم ڈی اتھارٹی بائی پاس گئی چیئر پرسن بائی پاس گئی او پیرنٹ ایسوسیشن سا مطلب لکا پیرنٹ ایسوسیشن دستا نامینیٹڈ درے پیرنٹس دا گورنمنٹ نامینیٹڈ درے پیرنٹس ممبرز امونگ سر اپا اتھارٹی کی ناستی دا پرائیویٹ سیکٹر elected four members pa authority ke nasti authority is the appropriate forum ji che they are the kanun lande joda da او هغه به چکم دی نو دا عمدی جوړه کړی دا اوم حکومت جوړه کړی دا هغه به دا مسائل اډریس کوي څنګه یو ایم ڈی درې څلور پیرنټس د غوږ نیسي او سی ایم سره ملاویږي او څنګه سی ایم چکم دی نه اتارټی کنسلټ کوي نه چکم دی سیکټری کنسلټ کوي تاسو چې کوم دغه شانت ایشوز راغلي دي مخې ته نو هغه کې بیا دا اتارټی ته نه دی راوړل شوی چې هغه دا مسلې حل روباسي او هغه بار د بار نه ایم ڈی په خپل خوخه باندې یا په خپل مرزه باندې هغه مسلې هغه شانتي ګوره ایم ڈی چکم دی د سی ایم سره فار ایگزامپل زیو لا بنگڑ سے خپل ہوئے چې هغه راغی سی ایم تا او کمپلینٹ سے راوړو د پیرنٹس ورا یو سیویلای سوسایټی چې کوم دا تا چې قانون جوړو پاګه کې ډیلیبریشن وشو پاګه کې ایکسپرٹس ان پټ شامل وو بیا چې اتھارټی جوړ شو هغه کې تاسو پیرنٹس نامینیټ کل کنه ګور زم پیرنٹ هم تم پیرنٹ هې ٹھیک شو ایکس وائی زیڈ دا خو زم خو هر سړی کسٹمر دی دا ټول پیرنٹس دي نو دا به ټول زی بیل بیل وزیر اعلی به انډیویجولی پیرنٹس دا کوي دا هر چا به خپل خپل کمپلیٹ سی څومره پورې چې دی دا کورٹس آرڈر خبره کوي څنګه به مونږ کورٹس آرڈر نه فالو کوو خو چې فرض کا اوس پی ایس آر اے پرسسٹنٹلی کنٹرری ٹو دا ایکٹ دا قانون خلاف او دا ریگولیشن خلاف دے نوٹیفیکیشنس کوي نو هغه نوټیفیکیشنز چې کوم دی نو هغه ته موږ به نه یو کنه سبا به جو ایم ڈی اسدارون صاحب نوټیفیکیشن وکړي چې یاره ټول سکولونه د نیم فرنیچر د سکول نه روباسي او بهر دی وسوځي فار ایگزامپل جی نو موږ به سکو ټول به خپل فرنیچر روباسي وسوځو به بل خبره دادا چې تاسو فرض کوی چې یاره جنون کمپلینټس دي نو دا فورم سي شي ته جوړ دی لکه چې فرض کوي یو ایم ڈی تاسو کو نو دا اتھارټی سي شي ته جوړ دی او بل خبره دادا چې سیلنگ اتھارٹی په پروپوز بل کې وا دا مونږ په ڈسکشن او په ډیلیبریشن داګه نه وستی دا ته اوس بیا لا قانون لا بوټه د خکړ نه د دوه میاشتې پسې روباسي او ته جړلې ګوري چې کړي دي کني دي کړي ته هر کال قانون بدلې دوه کال وو شو قانون مو جوړ کړي دي لا باقي 20% عمل نه دي شوی اوس وې چې قانون کې کمی ده اوس قانون کې بیا ته سیلنگ راولې دا د مطلب دا ده چې عمدہ تاسو چې قانون کې کمی ده او هغه باندې اوس پورې عمل درآمد نه لري شوی عمدہ ځنه بس تاسو خبره جاری وي خو وخت شوی ده د می یو وړ شان دماغ
پروگرام کې بیا هر کله انستګرام سره تاسو هغه خبره کوله چې قانون کې چیرینو کمې دي یا هغه سپوري لکه هغه راز دا چې لکه فرض کړه دې ذکر وکړو کنه اوس یې سه ون سایډډ دغه اوري کنه فرض کړه پیرنټس رالو کنه نو یو خو دادا چې پکار دا و چې سبجیکټ کوم دی هغه چې کوم اپروپریټ فورم دی هغه ترې فرقا اتھارټي ترې فرقا ها چیرې دا وګوري تاسو ایوالویټ کوي دا سم مسله ده کنه دویمه خبره دادا چې لکه وای ترو ایم ڈی چیئر پرسن از سیکرٹری ایجوکیشن کنه لکه غي بکو بیا داسې دا چې لکه ون سایډډ تاسو ووره دا او پاغه مو ایگزیکیوټیو آرډر هم ورکو فار ایگزامپل لکه د سپریم کورټ او های کورټ فیصله نه منی نو سپیسیفای ک کنه اتھارټي تر وړي چې کوم سکول چې کوم دی د های کورټ کوم ډیسیژن نه دی منلې فیصله نه دی منلې یا د سپریم کورټ کومه فیصله نه دی منلې کنه دا ورس کو اوس فیصله غلط انټرپریټیشن کې کنه نو هغه خو دا خو ته تعلیم دی ایجوکیټډ خلک دی ټول کنه هغه به پوهیږي چې را فیصله سه وای فیصله وای چې د 5000 نه چې بر د چا فیس ته هغه چې سمر ویکیشن دی نیم واپس کی ته وای چې تمام پرایویټ سکول چې کوم دی نو هغه دی فیس واپس کی نو په دې کې ډېر غټ فرق دی ځکه چې 5000 نه لاندې دستا 99% پاپولیشن دی چې 5000 نه بر چې کوم دی نو یو فریکشن راځي ته دا غا فریکشن دا غا چې کوم دی اته په ټول جنرال پاپولیشن باندې لاگو کې بل دې طرف ته چې کوم دی چې کله فرض کا داسې سنسټیو د غي کنه فار ایگزامپل پی ټی آی ایم پی اے پک انوال دی ابل انوال دی نو بیا خو مطلب دا دی چې سړی په پاور کې نو هغه ته ډېر کیر پکاري کنه ځکه چې ډایرکټ پی لیګیشنز راځي کنه اوس فرض کې ایم پی اے شپ ته سی ایم سیب ایکسیسیبل دی او سی ایم سیب چې کوم دی زموږ دا اتھارټي کنټرولینګ اتھارټي دا کنه نو پکار دا و چې یاره مونږه لوپ کې اخیسته و نو دا چې کوم گریوینسز یا کوم مسائل وو نو دا به دې حد ته نه رسیدو چې یاره د یو بل بیزتی به کوله کنه بیا دې چې وو چې یاره مونږه اتھارټي نور سترنګتن کو نور هم سترنګتن کو دا ایگزیسټینګ چې کوم دی تاسو لاگو کوي که تاسو سترنګتن کول دی ته وایي چې یاره تاسو ایم ڈی ته سیلینګ اختیار ورکوي کنه نو دا مونږ ته نه وایي اکسیپټیبل هغه ټایم او دا مونږ ته نه دی اکسیپټیبل اوسم لکه ګوره وی آر انډیویژوال انټرپرینور په موږ څوک په زور ادارې نشي چلولی چې فرض کړه زموږ جوړ نه ادارې به بند فرض کړه دا ټول تعلیم یافته خلک دی دی کې پی ایچ ڈی ډاکټر زم شته د عزت نه خو څه خواږه نه دي لکه که تاسو داسې هیومیلیشن کوئ نو 24 لاکھ ماشومان آلریډي د سکول نه بهر دي یو څلوېښت لکه دی پکې نورې مې سنبالېږي چې سنبالولی شي کنه دیس از نو وے چې دا څنګه ګوره سیلینګ موږ ساتلی دی خو دا غي یو خپل میکانیزم دی لکه فرض کا کمپلینټ کمیټي دا دا چې پیرنټ کوم دی د به درخواست ورکړي کمپلینټ کمیټي کې د ټولو ریپرزنټیشن دی زموږ کس پم پکې ناشتي دغه سکول چې کوم دی چې نه کمپلای کوي دی به راغواړي دا پیرنټ به راغواړي هلته به یو قسم ته جرګه کیږي هغه کې به چې کوم دی په دې چارجز اسټبلیش کیږي په دې سکول دا څه نه دی چې هغه پروسس دی چې کوم هغه تاسو کړی دا غنه به تیری نوټس په ور کوي بیا به سړی را غواړي بیا به کی نی په دغه چارجز اسټابلیش کې بیا دا غنه باد بده فاین کې فرض کا د پرسیسټنټلی د درې پیره وایلیشن نو کو دین یو کین ریفر ټو د اتھارټي د سیلینګ اختیار یا د اتھار د سیلینګ اختیار د اتھارټي سره خده ک د سیلینګ اختیار چې کوم دی د یو افسر سره خده کوم دا خبره نه وکم چې ولا بنګشته هم کړه تاسو هم کړه چې پیرنټس راځي او هغه د سیم سیب سره ملاویږي او سیم سیب بیا غوچ ایگزیکټیو اورډرز یا پاورز دا سرهشته هغه اختیاري بیا زه خبر کوم چې کله قانون جوړ شوی دی او داغه هر یو کلاس واضح دی داغه نه بعد که هغه پرایم منیسټر ولې نه دی مونږ چیف منیسټر خبر کوم هغه هم د قانون تابع دی هغه به هم دغه قانون فالو کوي خو که فرض کا هغه ته خلک ورغلي دي نو د اتارټي چې کوم جوړ شوی دی آیا د سه هغه کې کلاس نشته چې د سیل کولو نه مخکې هغه سکول ته نوټس ورکړي یو ټایم پیریډ ورکی چې هغه خپل کلیریفیکیشن وکي جرمانه په هغه باندې ولګي کنه بس هم دغه اختیار دی دغه اتھارټي سره چې هغه برازي او بس سکول بسیل کوي دا اختیارات کوم دی کنه دا اوم دی یو قانون لاندې د سی ایم سره دی جی لگا دا سی ابسولوټ اتھارټیز د اچ سره نشتا ٹھیک شو کنه کنسټیټیوشن زمون ترمنځ یو کانټراکټ دی جی او کنسټیټیوشنلی د هر سټیزن رائټس پروټیکټډ دی لکه سی ایم دا سی نشي کوي چې بس دغه سکول سیل کا دا په چارج ایون ک اتھارټي نه می کنه نو سه چارجز به په اسټابلیش کې هغه به اوري چې را سي دي کنه دا سی نه دی چې یاره یلغارو کو اچانک په ورشه موږ دا بالکل سیریسلی کنډم کو او افټر دیټ چې لکه دا هر سی شي وی دي او سټیل دا پروټیکټ کیږي
کنه نو دا دیس از ویری بیډ کنه لکه یو خو یو غلط کار وشو او بجای د دې چې لکه دا په دې پسې انکوایری وشي او دا ویریفای شي چې یاره شی فیکټس فایند اوټ شي چې یاره اصل کې اوس او دا غې سره چې کوم دې دیس از کالډ اسکالیشن اف کمټمنټ لکه یو غلط کار یو ساده پښتنه کوم انکوایری ډیماند کوي نو چې هغه کې طریق انصاف ایم پی اے انوالو دی هغه تلی دی سی ایم هاوس ته یا سی ایم سیکرټریټ ته د هغه په وینا باندې که فرض که هر څه شوي دي د هغې نه بعد تاسو د انکوایري مطالبه د چا نه کوئ یا تاسو دغه توقع تمه ساتئ چې هغه انکوایري چې دا نو هغه به غیر جانبدارانه داسې کمیټي جوړه شي چې هغه انکوایري به وکړي ګوره که داسې کوي که نه نو بیا دې دغه سکولونه هم د خپل تحریک انصاف ته حواله کړي او ځای په ځای دې کوله وکړي که نه لکه داسې نه ده څوک د لا نه چې کوم دی که نه ابو د لا هیڅ څوک نه دی که نه ما خو تاسو ته اول ووی چې دی له په کار دا و چې د اپروپریټ فورم ته راستولی وی بل دا دی چې لکه فرض که دی وایي چې چند پیرنټ سره چې کوم دی رالل دا خو په لکونو پاپولیشن دی سی ایم صاحب به څومره پیرنټس اټینډ کوي لکه دا قانون چې جوړ شو او دا اتارټي جوړه شوه نو یو سیستم او یو میکانیزم جوړیږي د دې اتارټي لاندې یو ډایرکټریټ جوړ شو او د هغه ډایرکټریټ لاندې به ډسټرکټ سکروټنی کمیټیز جوړیږي د دې لپاره قاعده قانون جوړ شو دا قاعده قانون د دې لپاره جوړ شو چې په سیستم کې دا ټول کیټر کی د دې ټول پیرنټس گریونسز کیټر کی کفرس کا مختصر راته وایي وخت ختم دی او بار بار هغه چې پروګرام وخت ختم دی مختصر ټکو کې را د اخري خپلې خبرې وکړي چې تاسو وایي د کوم سیستم جوړ شوی دی یا کوم هغه قانون جوړ شوی دی زه ولا بنګ سیستم خو یې هغه باندې خو موږ کار کوو چې سټیک هولډر په کانفیډنس کې نه اخیستي نو موږ ته دا قسم ترامیم نه دی منظور زموږ به اوس هم اسمبلی اجلاس چې کیږي د بجټ دوران کې موږ به خپل پروټیسټ کوو او افټر سمر ویکیشن کا فرض کړ دی داسې قانون سازي وکا چې سټیک هولډر په کانفیډنس کې نه اخیستي نو کېدی شي چې موږ په دې غور روان دي چې موږ انډیفینټ بند ډیره مننه انس تکریم کاکا خیل صاحب دغه هو چې زه الله بنګش صاحب هم خپل موقف ورکړو د پرایویټ سکولونو هم هغه موقف مخې ته راغی خو حکومت له دا یاد ساتل پکار دي چې هغه به خپل مثال په خپله قائمی سو پورې چې هغې خپل شروعات خپل احتساب د خپل ځان نه نه کړی نو هغه دا سیستم نشي ټیک کولی او په هغې کې به دغه شانتې سقم دغه شانتې خامیانې موجود وي دا د نن پروګرام اجازه راکړئ د الله په امان